بېنډۍ کیلو په څو؟ بېنډۍ 100 روپۍ وروره واشه مر 1 کیلو. سلیم هغه افغان باکسر یا څوک وهونکی دی چې له 10 زیاتې نړیوالې لوبې ګټلي، خو اوس دلته د پاکستان په پېښور ښار کې د کډوالۍ سخت ژوند تېروي. ډېرې راکړې که نه. هغه چې افغانستان کې د طالبانو له واکمنۍ وروسته وطن پرېښودو ته اړ شو، دلته د پېښور بوټ بازار کې سبزي خرڅوي. زه د افغانستان د ننګرهار ولایت یم او لږ څه وخت کېږي چې پاکستان ته مهاجرت کړی دی، پاکستان ته راغلی نو زه خو یو بوکسر یم، زه انټرنیشنل الحمدلله انټرنیشنل بوکسر یم. ما 11 لوبې کړي، انشاءالله ټول خلک مې پیژني. افغانستان کې مې هم لوبې کړي، پاکستان کې مې هم کړي، انشاءالله خلک مې پیژني. نو دغلته بس خپل سبزي هم خرڅوو، وخت تېروو. سلیم د 8 کسیزې کورنۍ مسؤلیت پر غاړه لري او وایي چې دلته یې هم ورزش نه دی پرېښی او له خپلو پاکستاني سیالانو یې هم لوبې ګټلې دي. ما 11 انټرنیشنل لوبې کړي، یو 2 مې افغانستان کې کړي، نور مې دلته پاکستان کې کړي. څو لکه ولایتو ته، پنجاب ته، کراچۍ ته، لاهور ته، دغه جام ته ډېرو ته تللی یم. خلک ګواه دي، انشاءالله ټول خلک مې پیژني او الحمدلله ما 11 لوبې کړي دي، الحمدلله ټول مې ګټلي، 100 دي الحمدلله. سلیم د ورځني زیار وروسته مازدیګر د ورزش په لور ځي او په وینا یې له 4 ساعتونو ډیر تمرین کوي. جاوید رفیقي چې د سلیم استاد دی وایي په تیرو میاشتو کې سلیم ته نړیوالو لوبو کې د ګډون بلنه ورکول شوې، مګر دی د ستونزو له امله نه دی توانېدلی پکې ګډون وکړي. د ساوت کوریا کوم ولټر ویټ کې د فرست پوزیشن باندې باکسر و، هغه سره د سلیم جان د 10 راونډ فایټونو. نو په دې کې مونږ اسلام آباد ته لاړو، د ساوت کوریا امبیسي کې مونږ خپلې ویزې هر څه جمع کړې، زموږ هر څه وام خسته. تقریبا 2 ورځې پس مونږ ته رنګ راغی چې ستاسو ویزې ریجکټ شوې، ویزې نه ورکړو. دغه مشکل دغه ده چې د افغانستان چې اوسني کوم حکومت ته دا په نړۍ نه پیژني. د سلیم په وینا له ډیرو سختو تمرینونو وروسته کله چې د بیلابیلو نړیوالو رینګونو او سیالیو محروم شي، ناهیلی کېږي او دغه حالت یې سخت ځوروي. ډېر زړه نه الله خبر ده، خو یو نیم ورځ داسې احساس راشي زه به چې هر څه پرېږدم، دا بوکس او دا هر څه پرېږدم، بیخي یوازې شم، زړه مې داسې هغه تنګېږي یو رقم. بیا یې په بل طرف ته چې وګورم خپل وطن ته، خپل چې دومره زیان مې باسلی، دومره تکلیف مې کړی، خو ناامیده کېږو نه، نو الله خو لرو. په افغانستان کې د طالبانو له بیا واکمنېدو را په دې خوا ډیری ورزشکاران ګاونډیو هیوادونو ته کډوال شوي او دې هیوادونو کې د بېوزلۍ ژوند تېروي. سلیم وایي هیله لري یوه ورځ بیرته خپل هیواد ته ستون شي او هلته لوبې وکړي او د خپل هیواد نوم په نړیواله سطحه لوړ کړي.